بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننې زمونږه بل ټاپک دی د تایرايډ گلینډ په اړه کې خبره شوې ده چې تایرايډ گلینډ څوک دی، څه دی، څه کارونه دي. هغه موږ الریډي ډسکس کړي دي. لکه تایرايډ گلینډ موږ سره په دې مری کې مخې د پیټری کې پروت دی. زموږ سره جست ټو ټایپس اف هارمون جوړي، تایراکسین او کلسیټونین. دغه هارمون کې دا یو قسم هارمون دی تایراکسین په اړه کې خبره کوم. نو دا تایرايډ گلینډ کله په یو کس کې لکه فرض کا دا زموږ تایرايډ گلینډ فرض کې تایرايډ گلینډ دا تایرايډ گلینډ زموږ سره د نارمل نه دا هارمون کله زیات جوړ کیږي. سو تایراکسین نو دا چې کله زیات سی جوړ کینو دغه ته موږ وایي هغه ته موږ وایي هایپرتایرايډیزم. اب که خیر رستو وایو او کله زموږ سره دا تایرايډ گلینډ زموږ سره دا هارمون د نارمل نه کم جوړ کی، کم تایراکسین کم جوړیږي. نو چې کم جوړیږي نو دسی کنډیشن د موږ هایپوتایرايډیزم وایي. اسانه خبره ده زموږ سره تایرايډ گلینډ نو دا تایرايډ گلینډ کله دا هارمون د نارمل نه سیوا کی ډیر جوړ کی او بلډ ته راولیو دا کنډیشن ته موږ هایپر تایرايډیزم وایو. کلیر ان شاء الله دی هایپوپسی واکه خیر هایپر خبره کوم. او کله دا تایرايډ گلینډ دا تایراکسین د نارمل نه کم جوړي. دیس کنډیشن از کالډ هایپوتایرايډیزم. اوس په دا خبره کو چې دا تایرايډ گلینډ دا تایراکسین دی ولې کم جوړي. زموږ باندې نه خبره په دې باندې په دې ټیم کې تایراکسین ولې کم جوړيږي، واټ از د کاز. نو په دې کې زموږ سره ټول اولنې چې کوم خبره ده اټو ایمیونو ډیزیز. زموږ جسم کې داسې بیماری ده چې زموږ هغه بیماری زموږ د اټو ایمیون مطلب زموږ د ایمیونو سیستم د وجې نه لګي. دغه ډیزیز دی. په دغه ډیزیز کې هم زموږ سره د تایرايډ گلینډ د نارمل نه کم تایراکسین جوړي. یو دا وجه ده چې تایرايډ گلینډ کم هارمون جوړي. بل وجه ټریټمنټ اف هایپرتایرايډیزم. ګوره هایپرتایرايډیزم دي ته وایي چې کله تایرايډ گلینډ د نارمل د تایراکسین زیات جوړي. نو په دغه هایپرتایرايډیزم لکه چا علاج کړی چې دغه تایراکسین ډیر زیات جوړي نو هغه علاج شوی دی. نو چې علاج ولا شو دی اوس په ټیک ټاک دا تایرايډ گلینډ څه کوي کم تایراکسین ما جوړي. درې موجود موږ سره تایرايډ سرجري. د تایرايډ سرجري مطلب دا دی چې دا تایرايډ گلینډ د تایرايډ گلینډ نه سیسه درې غنا چې درې غنا دا خپل هارمون بیا کمي تایراکسین به کې کم جوړي. په دې پسې د ریډیشن. د ریډیشن مقصد دا دی زمونږ کله دا خونه یا سترګه یا د سکل کې د څه شي رسو کې ایکسرا کوي. ډاکټر ته ویل چې دې پلان کې ځکه ایکسرا وکړه د مرینه وباره. نو دا ایکس ری په دوران کې دا ایکس ری چې کوم ریډیشن یا هم د تایرايډ گلینډ رسیپا شي نو دا ریډیشن هم دا تایرايډ گلینډ خرابول شي، خرابېږي. نو چې خرابېږي نو بیا به هم تایراکسین کم جوړیږي. ریډیشن مطلب پېښ شوی. بل پیچیوټری ډیس آرډر زموږ چې کوم پیچیوټری گلینډ دا وګورئ دا زموږ سره تایرايډ گلینډ ټیک ده. نو دا تایرايډ گلینډ چرته په خپل مرزي باندې په خپل تایراکسین نه جوړي بلکې د په شاته بل کس لګیدل دی. څوک دی؟ پیچیوټری گلینډ دی. پیچیوټری گلینډ په د پسې را لګي ټي اس ایچ تایرايډ سټیمولیټینګ هارمون. د دې نه برازي تایرايډ سټیمولیټینګ هارمون دی گلینډ ته تایرايډ گلینډ ته نو دا بیا تایراکسین جوړي. اوس په دې پیچیوټری گلینډ په خپل سټیز آرډر دی پیچیوټری ډیس آرډر. پیچیوټری گلینډ کې په خپل مسله راغله. نو چې دغه مسله راغله نو دا په ټي اس ایچ نشي تیارولې. چې ټي اس ایچ د نشي تیارولې نو دا تایراکسین خو دی وال چې د خپل تایراکسین جوړږي. دغه مسله وي یا دا ټي اس ایچ یا کم جوړي یا سره نه جوړيږي. نو تایرايډ گلینډ ګور یا ساتي د ټي اس ایچ تراتونه مخ کې د وینې بغیر د تایراکسین نه جوړي چې بس مسله پیدا شوه. په دې پسې بیا میډیکیشن بعضې داسې دوايانې دي چې هغه دوايانې څوک استعمالي د هغې د استعمال د وجې نه ستا تایرايډ گلینډ تایراکسین کم جوړوي. بل پریګننسي داسې زنانه ده چې د هغې په خېټه ماشومان دي نو په دغه دوران کې تایرايډ گلینډ تایراکسین د نارمل نه کم جوړوي. بل کانجنیټل ډیزیز. کانجنیټل ډیزیز دا چې دا خانداني بیماری ده. مطلب مور پلار کې دې ته یو کس ته بیماری شته نو مې به چې دیونه کوم بچي پیدا کی چې هغه دا تایراکسین د کمی د مسله وته می او د ټولو نه غټ او مین عام وجه سره آیوډین ډیفیشنسي. آیوډین ډیفیشنسي مقصد دا دی چې دا کس داسې مالګي یا داسې خوراکونه کې یا داسې ځمکې اوبه استعمالي شي هغه ځمکه کې آیوډین کم دي. ما تاسو ته په تیر لیکچر کې دا خبره کړې ده لکه دا زموږ میداني علاقه ده. د دې میداني علاقه نه چې څومره په بره ځي دلته کې بل آیوډین کمې راځي دلته به آیوډین کمیږي. کلیر دا زموږ غریزي علاقې دي او دلته په دې میداني علاقو کې آیوډین ډیر زیات دي. کلیر دا یاد ساتئ. نو په دې خاورو کې آیوډین ډیر دي نو دلته چې کله څوک کوې مې وکني که نه نو په هغه کې به اوبو کې اوس آیوډین میلاوي. دا خلک دا آیوډین به استعمالوي نو دوی ته به د تایراکسین د کم جوړېدو مسله نه وي. خو مسله د بره غریزي علاقو کې ده. غریزي علاقو کې څه شی ده چا کوې وکړه یا چینه مینه ده نو په هغه خاورې کې زموږ آیوډین کم دی چې کم دا و چې بیا څوک استعمالوي نو د جسم ته کم آیوډین لاړه چې کم آیوډین لاړه نو په جسم کې آیوډین نشته. دا یاد ساته د تایراکسین د جوړېدو لپاره آیوډین لازمي دی، فرض دی.
ځکه ما تاسو د T3 او د T4 په قصه پوره کړې وي که نه چې داسې تایراکسین چې په هغه کې 3 اټمونه د ایوډین او داسې تایراکسین چې په هغه کې 4 اټمونه د ایوډین نو مطلب هغه هارموني نو چې ایوډین نشته نو تایراکسین خو بیا نه جوړېږي ټیک نو مین خاطه وجه ایوډین ډیفیشنسي د دې کس په جسم کې ایوډین کم دی نو تایراکسین به بالکل لکه کم جوړېږي به بالکل له سره نه جوړېږي دا خو زموږ سره د هایپوتایرایډیزم وجوهات چې یو تایراید گلینډ ولې د نارمل نه کم تایراکسین جوړوي کلیر نو اوس پر دې موږ وایو سیمټمز علامات داسې کس چې اوس په هغه کې تایراید گلینډ تایراکسین د نارمل نه کم جوړوي دا غریب به په څه مصیبتونو باندې اخته وي نو دلته کې دوه کنډیشن پیدا کیږي یو کنډیشن مطلب انفنټ یو کنډیشن په ماشومانو کې دی مطلب داسې ماشوم دی خو ګورئ لکه دا چې ماشوم دی او دا ماشوم پیدا شو او د تایراید گلینډ چې کومه دی هغه صحیح تایراکسین نه جوړوي نو دې ماشوم ته به ځان له مسلې دا انفنټ او بل دی میګزیډیما ان اډلټ دا په غټو خلکو کې دا قصه جوړېږي اډلټ لکه اوس داسې زموږ سره بل یو کس دی دا یو غټ کس دی کلیر نو د دې غټ کس دی نو د په جسم کې تایراید گلینډ صحیح کار نه کوي صحیح تایراکسین جوړوي دته به ځان له مسلې او دته به ځان له مسلې نو په ماشومانو کې چې کومه کنډیشن دی جوړي هغه ته کریټینیزم وایي ماشومانو کې چې کوم کنډیشن هغه ته کریټینیزم او په غټو کې چې کومه د تایراکسین د کمی د وجې کوم کنډیشن پیدا کیږي هغه ته موږ میګزیډیما وایو نو د کریټینیزم ځان له سلامت دي او د میګزیډیما ځان له علامت دي نو ګوره ماشومانو ته د مخکې کوو داسې ماشوم چې دغه تایراید گلینډ پوره هارمون نه جوړوي تایراکسین نو دوی ته په څه مسله منټلی ریټارډډ مقصد دا دی چې د په سر کې کوم مازغه دي هغه مازغه به ډیولپمنټ نه کوي بس دا کس چې بیا غټ شي نو دا به ډېر ساده کس وي بالکل د هغه مازغو کې ډیولپمنټ نه راغلی بیکاز اف ډیفیشنسي اف تایراکسین کلیر بل فور گروث دا کس په غټیږي هم نه که غټیږي ډېر کم په قلاره لکه مطلب دا چې دا به د نارمل کسانو نه چیت پاتې کېږي ټیک ده د تایراکسین د کمي د وجې نه به د فور گروث کېږي بل دا دی فیټیک دا ماشوم به همیشه د ستړي کېدو شکایت کوي چې ستړی شم او دا چلی هغه چلی بل لیترجي لکه دا د عام نارمل ماشوم په شان صحتمند طاقتور او انرژي په دې کې نشته دی دا انرژي په دې کې ولې نشته دا قصې ولې په دې کې راځي تاسو په دې باندې بیا پوه کوم اوس اب نارمل بون د اډوکې ما اب نارملی صحیح ښکلي نارمل ښکلي مضبوط کلک اډوکې به د نه ایکسیسیو سلیپ دا ماشومان به زیات تر ودی ډیر خوب بدیل ورځي کانسټیپیشن د دې ماشومانو په قبض مطلب دا چې دوی به ډاک بول په اسانه نه کیږي یلوینګ اف سکن اینڈ آی وایټ سکن او د سترګو چې سپین کوم دی هغه به زیړ غوندې کیږي او لو مسل ټون د چې کوم مسلز دي دا مسلز کلیر دا مسل به دیو خو خپل سمارټ او زبردست سټرانګ مسل نه اسی په پرسیدلې خو اسی بوس خوندې کې بیکاره مسلز وي او بل هایپوترمیا د دې ماشوم په ډیره زیاته یخني کیږي ولې یخني کیږي هغه خبر لازم او بل ډرای اینڈ ټیک سکن د دې ماشوم چې کوم سکن دی د پوستکي دا به وچ او د سلک پیړ غوندې کوي او غټه مسله به کې انفرټیلیټي ده لکه دا ماشوم د ماشوم په وخت نه پړکوالي کې تایراکسین نه جوړېده نو دا ماشوم چې کله غټ شو کالک ته وګورئ د په ګوري بچي بیان کی انفرټیلیټي په کې یو غټ ایشو د دې جوړېږي شي اوس د هو ګورئ ما ځینې خبرې وکړې چې مطلب د دماغ ډیولپمنټ نه کېږي گروث پې نه کېږي پیټیک سټرایبل لیتارجي وغیره دا ما وکړې نو دې ته اوس وګورئ دا داسې چلي لکه فرض کا دا زموږ سره تایراید گلینډ دی کلیر دا تایراید گلینډ دی او د دې تایراید گلینډ نه چپچاپیره زموږ سره مطلب بلډ دی که نه دا بلډ دی نو دې بلډ ته د اوس تایراکسین ډېر زیات کم رالیږي نو تایراکسین د تیر نه ښکته مطلب تایراکسین کم نو چې کم دي نو دلته کې بس کومه د تایراکسین کار څه دا خو مته ویلو کنه چې میټابولیزم د کنټرول ساتي میټابولیزم نو دا تایراکسین کم دي نو د کس میټابولیزم بسې میټابولیزم د دې میټابولیزم د نارمل نه کمی مطلب د خوراک توړ پوړ بنه کیږي نو چې خوراک توړ پوړ نه کیږي میټابولیزم کم دی نو مطلب دلته کې اوس ما د فور گروث خبره نو سیل ډیویژن لپاره یا د غټېدو لپاره خو انرژي ورسره پاکه کاري خوراک ماتول پکاري چې هغه سړی غټ شي د غټي هم نه د لو میټابولیزم لپاره د وجه نه میټابولیزم یې نه کېږي بل دلته ما دا خبره وکړه د هایپوترمیا مطلب د یخني کېږي ولې به د یخني کېږي د به یخني ځکه کېږي چې کله دلته خوراک په خولې کې ماتېږي خوراک توړ پوړ کېږي د اکسیجن په مدد سره ټیک دلته انرژي جوړېږي او د دې انرژي څخه همیشه څه پیدا کېږي هیټ په پیدا کېږي نو دا هیټ د دیو کم پیدا کېږي د دیو په جسم کې دا هیټ کم دی ځکه چې میټابولیزم کم دی چې میټابولیزم کم دی
انرژي به کمه جوړیږي. چې انرژي جوړیږي نو مطلب هیټ به ورڅخه کمي. نو د دې بار ټیم کې یخني په وړي کې هم د دې یخني په سخته ګرمۍ کې مطلب هایپوترمیا، جسم به ډیر زیات یخي او یخني به دی وخت نه شي برداشت کولای. دلته په کې ورته کې معنی دی لیکلای ویټ ګین ټکی په کې ما آی تھنک چې نه دی لیکلای، خو ویټ ګین په کې زو سولې کوم چې دې کسانو به ویټ ګین وکړي دیو مطلب رو پیړیږي دا به ولې پیړیږي. اوس ګوره دا کس چې کوم خوراک وږي هغه خوراک دندلاړ هغه ماتي او دغه نه انرژي راوځي دا به کارونه کیږي کنه. نو دا ریاکشن څوک مینټین ساتي؟ دا تایراکسین مینټین ساتي. نو تایراکسین نشي چې دا ریاکشن وشي کلیر چې نشته. نو دا خوراک اوس په ځول نه ماتي کې چې انرژي تر راوځي او مطلب قصه وشي. نو دا خوراک په زیو د سکن لاندې برور پټي کلیر دا سکن دی او خوراک راغی ته ورو ډیپازټ کی. نو دا ګس پاسې د بوسو بوجي مطلب ورو به پیړي ولې پیړ شو ځکه په جسم ته خوراک لړ خوراک د ټول ټول لپاره هغه مشر سړی نشته تایراکسین. نو خوراک خو پینه کې ځان څه زیاتی نه پرې ډایرک بوله ټیکټ وکړي چې تزا چرته په لګ پینه کې سٹور شه او باقی لاشه د سکن لاندې سٹور شه. نو دا خوراک برور د سکن لاندې ډیپازټ کیږي. نو دې ته وایي ویټ ګین. دا کس په پیړیږي. د دې دغه د ماشومان خبرې شوې. اوس هغه د لوی خبرو لراشي میګزیډیما کې څه چل کیږي. د دې کس چا چې غټ کس دی او په تایراکسین باندې مطلب انکار وکړ تایراکسین چې زه نور تایراکسین نه جوړوم. نو دته په هایپوټنشن د بلډ پریشر همیشه د نارمل نه کمی، لو هارت بیټ د زړه کم په قلار د سي درځي، پریټل هیر د دې کس د دې غټ کس د اختنی دا په اسانه ماتيږي. اخته به ورور نه ریکيږي او ټک په اسانه ماتيږي. او بل هایپوترمیا د به یخني کیږي. ولې یخني کیږي؟ دغه میتیبل خوراک ټول ټول نه کیږي، انرژي نه تیاریږي صحیح، نه هیټو سبا نه جوړیږي. او بل ګایټر خبره د خامخا جوړیږي. غور دا غور اوس د ورې جوړ شو. ګوري غور به زګه جوړیږي چې دلته کې وتا ټي اس ایچ نه ټي اس ایچ څه مسله ده کنه. ټي اس ایچ په بار راځي دی خو ګوري لکه پرس کا د زموږ ست تایراید ګلینډ دی او دا په شاته پیچوټری ګلینډ دی. دا پیچوټری ګلینډ د ټي اس ایچ بار مخې ته رالېږي. نو یو خدای په خپل خرابه خو جدا خبره وګدا نور یو جیوي. نو ټي اس ایچ په بار راځي او دی تایراید ګلینډ ته وایي چې سیبا دغه تیار کې تایراکسین. نو د سی ایوډین نشته یا د تایراید په خپل بیمار دی خو څه مسله ده کنه. نو دی بر ټي اس ایچ پسې بار راځي ورته ټاکي چې تایراکسین تیار کړي نشي. نو دغه اس زورونه کې به رو دا تایراید ګلینډ و پړسي. دغه کنډیشن موږ ګایټر وای. ګایټر مینز ور دا تایراید ګلینډ د نارمل نه غټ شي. کلیر دا خبر به پکې او بل لیترجی به دي کې کمزورې وي د کې به انرژي سره نه انرژي په کې د څه ځای نه راشي چې خوراک مینټین یا د ماتول لپاره تایراکسین په کار تایراکسین نشته دا خوراک صحیح نه ماتيږي. نو انرژي کم طرف نه رااله. نو لیترجی دی ته چې په کس ډیر زیات سوس وي په انرژي کم وي. او بل ویټ ګین دا کس په پیړی کې د پیړو دوه وجه متم دلته ویل که ماشوم هم پیړی دی شي او غټ هم پیړی دی شي. د دې نه علاوه ویکنس کمزوري وي. پیړ به ډیر زیاتی خو کمزوري وي. ویکنس کمزوري کنسټیپیشن د دبم قبض کېږي شي. ډیپریس موډ هر ټیم مخه پي لکه د نارمل موډ نه نارمل خوشاله باندې ډیر زیات تنها پسند او ډیر سوینګ موډ ډیپریس موډ. اکسیجن لیول ورته په وینه کې کم وي او د سیزر مراتلی شي مطلب جټکي. نو دا زموږ سره د تایراید ګلینډ مونږ کازز ویل او بیا موږ علامات ویل چې لکه تایراید ګلینډ ولې تایراکسین کم جوړي او چې کم جوړ کړو بیا دغه نه به یو مریض کې څه علامات پیښي. نو هغه ماته تصویر په دوه قسمه یو کرټینزم په ماشومانو کې او بل میګزیډیما په لویو کې. نو دې بیا مختلف وینو ټیسټونه کېږي او د وینو ټیسټونه ایکسره مول کېږي چې تایراید ګلینډ ایم آر آی یا سټي سکین ولوږي. دغه نه بعد بیا ټریټ ټکاس بس علاج یې څه دی؟ علاج دا دی چې په دې وجه کې کومه وجه د اقه وجه علاج وکړه نو تاسو تایراکسین بیا پوره جوړیږي. دوباره تو وګورئ تایراید ګلینډ موږ سره هایپرتایرايډزم کنډیشن باندې پیدا کیږي. مطلب تایراید ګلینډ د نارمل تایراکسین کم جوړي. د تایراکسین هورمون ولې د نارمل کم جوړي؟ ډیر شی وایي دي اټو ایمیون ډیزیز ده او ټریټمنټ اف هایپرتایرايډزم ده. تایراید سرجری ریډیشن د پیچیټری ګلینډ په خپل خراب شو دی. د خراب نه تایراید ګلینډ به د څه کنټرول کوي؟ ریډیشن هاوش میډیکیشن پریګننسي کنجنټل ډیزیز آیوډین ډیفیشنسي. دا وجې دي چې د وجنه تایراید ګلینډ تایراکسین پوره نشي جوړولای. دغه علامات دي وړو کې او دغه علامات دي په غټو کې. زه امید کوم تاسو په هایپرتایرايډزم باندې پوه شئ. ان شاء الله په بل ټاپک کې به هایپرتایرايډزم ډیسکس کوو.
تھینک یو الله حافظ